بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اصغر زیار ډیجیټل یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. که چینل مو سبسکرایب کړی نه وي لومړی چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. نن به تاسو ته زه د ګوګل میټ په اړه معلومات درکړم چې ګوګل میټ څه شی دی. ګوګل میټ څخه موږ او تاسو څنګه کولی شو چې استفاده وکړو یا په روزمره ژوند کې ترېنه ګټه واخلو، استفاده وکړو. ګوګل میټ دا د ګوګل یو بل سرویس دی چې خپل هغه استعمال کوونکي یا یوزرانو ته چې هغه د ګوګل او د جیمیل اکاونټ څخه استفاده کوي، هغوی لپاره دغه سرویس یې جوړ کړی، آماده کړی. په دغه سرویس کې یا په ګوګل میټ کې موږ او تاسو کولی شو چې په آنلاین شکل سره په میټینګونو کې اشتراک وکړو، یا کله چې په آنلاین شکل میټینګونه ترسره کیږي اکثره په دفترونو کې، په کاروبارونو کې، نو کوم میټینګونه چې ترسره کیږي په آنلاین شکل موږ تاسو کولی شو چې د ګوګل میټ څخه استفاده وکړو، یا کوم ویبینرز یا آنلاین کالیبریشن چې ترسره کیږي په های کوالټي یا په ښه کیفیت سره موږ تاسو کولی شو چې ویډیو کال وکړو، یو بل سره ووینو. نو دا د ګوګل یو ډیر ښه سرویس دی. هغه ملګري چې په دې باندې نه پوهیږي نو زه نن تاسو غواړم د دې د استعمال طریقه هم وښیم چې موږ تاسو څنګه کولی شو چې یو میټینګ کې اشتراک وکړو یا یو میټینګ ارینج وکړو. د دې کی فیچرز څه شی دي؟ های کوالټي ویډیو کانفرنسینګ دی. نو موږ تاسو کولی شو چې په عالی کیفیت سره ویډیو کانفرنسینګ یا ویډیو کال وکړو. په دې کې موږ تاسو کولی شو چې خپل سکرین شیر کړو، یا کله چې موږ یو میټینګ کې اشتراک کوو، یو پریزنټیشن موږ تاسو غواړو چې وړاندې کړو، موږ کولی شو خپل سکرین شیر کړو. په دې کې موږ کولی شو چې چیټ اینډ کیپشنز څخه استفاده کوو. چیټ معنا موږ تاسو کولی شو چې په لیکلي بڼه خپل معلومات یا سوالونه وړاندې کړو یا مطرح کړو. کیپشنز دي تاسو ته وروسته وښیم او نور فیچرز په دې کې شته دی. هاو ټو سټارټ ا میټینګ. نو په دې کې موږ تاسو ته کولی شو چې یو میټینګ سټارټ کړو یا شروع کړو. نو لومړی باید موږ خپل اوپن ګوګل میټ باندې کلیک کوو، بیا به نیو میټینګ ته لاړ شو. شیر د میټینګ لینک ویت پارټیسپینټس، دا به تاسو ته عملاً ښیم. بیا چې کله جوینینګ میټینګ یو څوک میټینګ جوین کوي نو هغه لینک باندې بیا کلیک کوي، کوم لینک چې شیر کیږي یا شریکیږي، جوین یا میټینګ کوډ یا کوم کوډ چې شریکیږي هغه کوډ هلته موږ تاسو انټر کوو، یا موږ میټینګ جوین کوو. یا یوز ګوګل کیلنډر انوایټس، یا د انوایټس په طریقه موږ تاسو کولی شو چې میټینګ څه کړو، جوین کړو. نو تیوري ته نور نه ځو، راځم تاسو زه عملاً ښیم. تاسو به خپل ګوګل اکاونټ کې لاګین شئ یا جیمیل اکاونټ کې لاګین شئ. نو چې کله خپل جیمیل اکاونټ هم لاګین شوئ، تاسو به بیا راشئ دلته لیکلي میټ معنا په انګلیش کې ملاقات ته وایي. نو په دې کې 2 کسه یا 100 کسه همکاران یا ملګري کولی شي چې یو بل سره په آنلاین شکل ملاقات یا میټینګ وکړي. بیا به تاسو په میټ باندې کلیک وکړئ. کله چې مو په میټ باندې کلیک وکړو، دغه صفحه خلاصیږي. که تاسو سره کوم کوډ شریک شوی هغه کوډ به تاسو دلته انټر کړئ او تاسو بیا کولی شئ چې میټینګ شی کې جوین کړئ. اوس راځو موږ تاسو څنګه کولی شو چې نور همکاران ملګري میټینګ ته څه کړو، را دعوت کړو. نو تاسو کله چې غواړئ چې یو نوی میټینګ جوړ کړئ، نو نیو میټینګ باندې به کلیک وکړئ. دلته موږ سره 3 اپشن دي. لومړی اپشن چې دی کریټ میټینګ فار لیټر. کله چې موږ غواړو راتلونکې اونۍ لپاره یا میاشت لپاره یا راتلونکې ورځو لپاره یو میټینګ ارینج کړو، نو موږ په دې لومړي اپشن باندې کلیک کوو. صحیح ده. کله چې په دې کلیک وکړئ، تاسو ته یو لینک جنریټ کیږي چې دغه لینک باندې تاسو کاپي کړئ. صحیح ده. او بیا به راشئ خپل ایمیل ته.
ایمیل کمپوز ته راشئ. صحیح شو. دلته به تاسو یو ایمیل ولیکئ خپلو همکارانو ته، مطلب ډیر کولیګز. صحیح شو. هو صحیح شو. نو تاسو به هغه خپل ایمیل ټول ولیکئ. صحیح شو. بیا اخره کې دغه لینک تاسو څه کوئ، دلته کاپی پیسټ کړئ. کله مو دا لینک کاپی کو بیا به هغه کوم همکاران چې تاسو غواړئ چې په میټینګ کې اشتراک وکړي هغه همکاران به تاسو د هغوی ایمیل ادرس تاسو ټول څه وکړئ، دلته پارټیسپینټس ایمیل ادرس ولیکئ او هغې ته سند کړئ. دغه ایمیل ځي بیا چې کوم ورځ میټینګ وي تاسو به دلته ورته صحیح شو. دلته ورته ډیټ اینډ ټایم هم ورته ټول څه کوئ په نښه کې یا ذکر کې چې په دغه تاریخ په دغه وخت موږ تاسو میټینګ لرو. تاسو کولی شئ په دغه لینک باندې کلیک وکړئ او میټینګ جوین کړئ. د لومړۍ طریقه ده. دوهمه طریقه دا ده کله چې تاسو په نیو میټینګ باندې کلیک وکړو سټارټ ان انسټنټ میټینګ، یعنی دا فتن یا همدا اوس یا څو دقیقې وروسته تاسو غواړئ چې یو میټینګ سټارټ کړئ، نو تاسو بیا په دې باندې څه وکړئ، تاسو باید کلیک وکړئ. ښه دا به خلاص شي. نو ښه دا موږ سره خلاص شو. صحیح ده. ښه دا چې موږ سره خلاص شو اوس دلته موږ سره هغه ټول اپشنې دي. کله چې میټینګ موږ جوین کوو هغه اپشن ټول موږ سره تاسو شي کېږي راځي. که غواړئ چې ملګري په همدا اوس همدغه لحظه تاسو په میټینګ کې اډ کړئ، اضافه کړئ، تاسو کولی شئ دلته په اډ ادر باندې کلیک وکړئ. صحیح شو. او دلته به تاسو هغه ملګرو ایمیل ولیکئ. صحیح شو. abc@gmail.com فرض کړه چې هر څوک وي کوم ملګرو ایمیل ادرس تاسو زده دي، تاسو کولی شئ چې هغه دلته ایمیل ادرس ولیکئ، هغه انوایټ کړئ. کله چې تاسو په دې کلیک وکړئ هغه څه کېږي، ملګري د هغه ایمیل ورځي، لینک ورځي، هغوی په لینک باندې کلیک کوي، جوین کېږي. صحیح ده. څومره چې ملګري یا همکاران وي. ښه کله چې هغوی میټینګ جوین کړو دلته دغه لومړی اپشن چې د مایک ده، مایک باید څه شي، مایک باید میوټ وي. د نورو همکارانو څوک چې خبرې کوي د هغې مایک آن وي، نور میوټ وي. دا کمره ده. بل دغه سی معنا کله چې موږ تاسو خبرې کوو نو لاندې دغه موږ خبرې ترجمه کېږي په سکرین باندې ښیي. که دغه اپشن آن وي تاسو بیا هغه ترجمه ښیي. بل کیپشنز و مخکې موږ تاسو وویلې یا ریاکشنز دي. میټینګ کې که تاسو په دې کلیک وکړئ لایک ورکولی شئ. دغه ټول ایموجیز دي تاسو کولی شئ چې ورکړئ. صحیح شو. بله مهمه موضوع چې ده موږ تاسو پرزنټ ناو سکرین شیرینګ یو فیچرز و مخکې موږ تاسو هلته ولوسته. موږ تاسو څنګه کولی شئ چې خپل سکرین شیر کړو، نو تاسو په دې کلیک وکړئ. دلته موږ سره درې خبرې دي. یو مایکروسافټ ایج ټیب ده، وینډو ده، انټایر سکرین ده. لومړی کوم براوزر کې چې کوم سایټونه خلاصي تاسو کولی که وغواړئ چې هغه شیر کړئ، نو تاسو خپل ایمیل غواړئ شیر کړئ، سکرین شیر کړئ، یا کوم بل سایټ خلاص کړئ هغه تاسو غواړئ چې لیدونکو ته یا همکارانو ته ښکاره کړئ، شیر کړئ. زه غواړم دغه یوټیوب کې ما یو ویډیو اوپن کړی، دا زه شیر کوم، نو زه په دې کلیک کوم. صحیح ده. کله چې په دې کلیک وکړو نو هغه زما دغه یوټیوب کوم صفحه چې خلاصه ده دا شیر کېږي. صحیح ده. دا هغه د مقابل لوري ته ټول ته ښکاري. صحیح ده. نو دا لومړی طریقه تاسو باید بیرته سټاپ شیر کړئ. ورپسې بیا راځو. زه غواړم چې وینډو کې کوم پریزنټیشن یا پاور پوینټ یا کوم هر فایل چې تاسو خلاص کړی هغه غواړئ چې پارټیسپینټس سره شیر کړئ، تاسو په دې کلیک وکړئ. صحیح شو. او شیر. کله چې مو په دې کلیک وکړو نو ستاسو پریزنټیشن څه کېږي، نورو پارټیسپینټس سره شریکېږي او کولی شي ستاسو پریزنټیشن وګوري. ښه سټاپ شیر. کله چې غواړئ سټاپ کړئ په دې کلیک وکړئ. ورپسې که چا سره میټینګ په جریان کې پوښتنه وي، نو آنلاین میټینګ دی،
نو کولی شي چې خپل رایس هینډ خپل لاس کله چې یږئ نو بیا په دې کلیک وکړئ دغه مطلب چې د کس سره سوال دی پوښتنه ده نو هغه به خپل هینډ چې کي رایس کی صحیح ده. دې کې نور آپشنز دي تاسو کولی شئ چې چین لای آوټ دې لای آوټ بدل کړئ صحیح شو مختلف هغه دي فول سکرین تاسو کولی شئ راوړئ اپلای ویژوال افیکټس تاسو کولی شئ چې دې کې خپل شاته بیکګراوند بدل کړئ فلټر تاسو کولی شئ چې ولګوئ صحیح شو مختلف فلټرز دي دلته ښه نو دلته کولی شئ تاسو اپلای افیکټس هم تاسو څه کړئ ولګوئ یا شاته بیکګراوند بدل کړئ بل کس مشکل تاسو ریپورټ کولی شئ دلته لیکلی شئ دغه مشکل دی ښه او که غواړئ چې میټینګ ختم کړئ تاسو کولی شئ چې په دې باندې کلیک وکړئ ورپسې د آی آپشن چې ګورئ تاسو په دې کلیک وکړئ تاسو کولی شئ چې دغه لینک کاپي کړئ او نور ملګرو سره یې شریک کړئ او هغوی کولی شي چې میټینګ سره کې څه وکړي اشتراک وکړي صحیح شو بل دې کې چې کوم پارټیسپینټس دي تاسو کولی شئ دلته نور هم څه کوئ اضافه کوئ دلته ایمیل ادرس یې ولیکئ او اډ کړئ موږ سره څه کېږي اضافه کېږي بل مهم فیچر چې کوم دی هغه چیټ دی موږ تاسو کې چا سره پوښتنه وي په میټینګ په دوران کې نو دلته کولی شئ چې هغه نوم ولیکئ هیلو نو دلته به ولیکئ سینډ به یې کوئ ښه نو د چټ و چې موږ تاسو کولی شئ چې چټ کې خپل سوالونه مطرح کړو او نور پکې داسې خاص شی نشته که تاسو غواړئ چې میټینګ بیا څه کړئ ختم کړئ بیا په دې علاوه باندې تاسو کولی شئ چې کلیک وکړئ صحیح شو میټینګ مو تاسو چې کېږي ختمیږي ښه ورپسې دریم آپشن چې کوم دی هغه هم ډېر مهم دی نیو میټینګ سکیجول ان ګوګل کیلنډر دا هم ډېر مهم آپشن دی کله چې موږ یو ایونټ یا یو میټینګ یا برنامه لرو هغه غواړو چې سکیجول یې کړو نو تاسو به دلته ولیکئ د هغې ټایټل به ولیکئ مطلب زه لیکم سټاف تاسو لای آوټ هم بدلولی شئ ډارک کولی شئ یا لایټ کولی شئ یو دا انتخاب کړئ صحیح ده الاو نو تاسو به دلته ولیکئ ها دلته به تاسو ټایټل ورته ولیکئ سټاف ویکلی یا منثلی میټینګ صحیح شو دلته به د تاریخ انتخاب کړئ کوم تاریخ نه زه غواړم چې 20 تاریخ کې سټاف میټینګ ولرو صحیح شو کوم ټایم نه زه غواړم چې ټایم ورته انتخاب کړم د دریو نه څلورو پورې صحیح شو مارچ لم باندې ښه آل ډے یا تاسو په دې علامه کلیک وکړئ دغه میټینګ هره میاشت وي یا هره ورځ وي یا هر هفته وي انول وي تاسو دلته کولی شئ چې زه لیکم ورته چې منثلی آن تھرډ ټیوزډے هره میاشت په دریمه سه شنبه به تاسو څه وکړئ یو ایمیل وشي د میټینګ په اړه تاسو دلته کولی شئ لوکیشن اضافه کړئ صحیح شو میټینګ شروع نه باید مخکې 15 دقیقې مخکې تاسو باید یو نوټیفیکیشن درکړل شي صحیح ده او دلته کولی شئ چې څه کړئ یو ډسکرپشن اډ کړئ چې in this meeting we will discuss project progress صحیح شو یو شی ورته چې کوم چې پړی تاسو بیا خپل موضوع دلته ولیکئ یو ډسکرپشن ولیکئ او دلته کولی شئ تاسو کوم پارټیسپینټ چې دي هغې ته تاسو څه وکړئ اډ کې اضافه کړئ مطلب abc4sogi@gmail.com صحیح ده abc@gmail.com دا به تاسو څه کوئ دا اضافه کوئ چې څومره ستاسو همکاران وي او بل ګسټ پرمیشن دا درې علامې دي هغه ملګري چې میټینګ کې اشتراک کوي هغوی کولی شي چې دلته موډیفای ایونټس کې دغه ایونټس کې تغیرات راولي یا انوایټس ادرس یا سی ګسټ لیست صحیح شو تاسو چې کله دا سیف کړو نو دا به تاسو که غواړئ چې دغه میسیجز ټول ته لاړ شي نو
په سند باندې کلیک وکړئ دا ټول ته شي کېږي یوازې یا ډونټ سند بیا مه سند کوه صحیح شو. نو دا موږ سره دلته په کیلنډر کې ایجنټري کې هم شي کېږي. ګورئ سټاف میټینګ منثلی میټینګ دلته په جنتري کې موږ سره چې شو دا ریکارډ شو. دې کې موږ کولی شو چې وی ایډیټ هم وکړو او دا ډیلیټ هم کړو صحیح شو. که ډیلیټ کړو دس ایونټ ریموو ختم شو. ښه نو دا و د ګوګل میټ په اړه لنډ معلومات. په دې هیله چې تاسو پوه شوي یاستئ. که ویډیو مو خوښه شوی ویډیو لایک کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ. تر بیا تاسو ټول په یو بهون کې رب سپارم. ډېره زیاته مننه.